السلام علیکم دا شمال ریڈیو ډیر عزت مند اوریدونکو کتونکو یو ځل بیا ز سیل تنها تاسو ټول ته هر کله وی مستاسو سپیشلی د ذمہدارو د خوخه په پروگرام کارکونده کې امید لرم چې تاسو ټول په پسیت خی او د ژوند په موضوع کې وي کتونکو اوریدونکو څنګه چې تاسو معلومه ده په دې پروگرام کې مونږ د کارکونده ګرو د پاره یو خوله پروگرام را جوړو پغه کې مونږ د مختلفو محکمو چې په کې د محکمه زراعت محکمہ لائف سٹاک او محکمہ جنگلات چې کوم ماهرین دي اگر غوړو ملمانه کوي په دا غرض باندې چې دا غوې د قیمتي او ګټور خبرونه مونږ تاسو ته پیدا وشي کتونکو رودونکو نن مونږ په دې ویډیو رپورت کې د محکمہ زراعت ضلع باجوړ توسی شوبې توسی ډیر سینیئر اهلکار سینیئر پیډ اسسټنټ اجی خیس رحمان صاحب ته بلنه ورکړی دا ډیر زیاته مننه کوم چې مونږ له ټایم راکو اجی صاحب السلام علیکم السلام علیکم سایل تنه حال صاحب سلامونه څنګه خیر دی صحت مو ښه دی ستاسو درته ډیره مننه چې زمونږ دی وسنی پروګرام کم چې زمونږ پروګرامات شروع کیږي او هغه تاسو په مقرره لای او زمونږ سره ملکه دا یو اواز شریکو او دا زما خپل مخیال او ما ورزبه سایل تنه خپل ورزمه چیرې زمونږ د فلدار پودجاتو ټیم دی او لکه باغونه منګه لګو چیرې د دې خلکو ته او د شمال ریډیو په وساتت باندې زه د دې سره شیر کړم خو زه تاسو ډیره مننه چې تاسو په خپل دلته زمونږ دفتر ته رالی نو دا ښه خبره ده او وسو تاسو په وساتت باندې زه د ټول باجوړ زمیدار ورونو ته زما دا خواسته چې زمونږ درې څلور نرسرینی دي چې هغه به په 25 تاریخ باندې چې هغه کې مختلف کم چې د باجوړ په خاوره باندې لکه برابر راځي هغه چې هغه کې لکه ګرمي او یخنۍ لحاظ هغه بوټي باندې نور زمونږ په نرسرو کې شکر دی هر قسم بوټي شته دی او زمیدار ورونو ته زما دا خواسته چې هر تاسو په دې نوی کال کې لکه سکلې د چا اوبی نو لکه د دې کرا چو مزدورونه ځان بچ کړي د کومه پورې به تاسو دا مزدوریانې کوي خدای زمکه درکلې ده د دې زمکه ناشکری م کوي او په دې خپل زمکو باندې باغونه ولګوي چې هر تاسو به مو خريسته سوالات بم ده دي پردي دغه نه به خلاصي نو تاسو دا چلو کې چې چا اوبی سولر ټی بیلی یا جنریټری نو خپل زمکه دې ډیر زمکه دې ولکه د دې او خوبانه الیچا او غوز او مڼه بادام دا قسم بوټي په دې خوره باندې کیږي او ډیر ښه کیږي او یو بل تدام سایل شهبو چې زمونږ د باجوړ خلکو چې کومه اګریکلچر زمکه ده نو هغه پاغي باندې رسا په دې منکار ورته ده او آبادی جوړه کړل دا چې دا سی آبادی نه جوړیږي د اګریکلچر زمکه به ختم شي او د خلک به مطلب ده چې ډیر په در په در راسي مخکنه مزه نو چې دا سې شینو لگا به به د اګریکلچر زمکه پاتې نشي نو زموږ د ټولو باجوړ ځمیدار ته خواسته چې تاسو آبادی کوئ نو په داسې علاقه باندې وکړي چې هغه تاسو دغه نه یا پغره کې وکړي یا داسې به تر په ځبانه چې د اګریکلچر زمکه پغه کې خراب نشي نو زمونږ څلور ساحل صاحب زمونږ څلور نرسرینی دي چې یو په پښت ده یو په سکندرو باندې دا یو په دې کالونۍ کې د ننه دا او یو د مامون د فار پانات کې لیکي دا نو چې کوم موږ سره کلی پروګرام کې دا سیده چې یاره لکه غټ غټ باغونه چې د سلو نه به کم نه او هغه کس ته چې دغه شوق هم پکې او دغه د غزي فیزیبلټي هم پکې چې یاره لکه د دې ذمېدار چې ورسره شوق نه نو موږ څو ځله وکړل تیر کال کې هم کړلی و چې ورشي نو یو بوټی نشته دی ولې چې دې ټیم کې خو یو ذمېدار وای چې یاره زه بوټی نه لوم بیا داسې وشي چې بیا اپریل مئی چې راشي نو دې ته د سکل اوبه په خپلم دغه شانتي یا کراچۍ لتلې مزدوري یا لاهور لتلې هغه بوټی دغه شانتي بیا مددګار ایسته په ځای د سرکار توان خو وشو خو پیدا و نه کړل نو زما ټول ذمہدار ورونه ته دا خواسته چې را تاسو باغونه ډیر کوي سبزیان یې ولګوي چې د لاور د کراچۍ د پنډې د مزدورینه خلاص شي او تاسو په دې خپل زمکه کې خود کفیل شي دا زمکه ده د باجوړ زمکه ده سې زمکه ده چې دې ته څه شی ورارته خو چې وبي او ستا سنه شوقیه د غور سره د سواد ناراضي په جار
درو باندې زمکه اخلي تاسو وسایل سه بر وتلی وي ذمہ دارو چې څومره سبزیانې دا په دې جال والا سبزیانې شروع کلي د یو کانال نه 15 لک روپۍ اخلي چې یو لک خرچه شوی دا 4 لک خورته په خپل کور کې ملاو شي کنه. نو دغه شانتي چې دا باغونه زمنګ په پروګرام کې شته او ډیر باغونه دي نو ټول ته زم ما ذمہ دار ته زم ما دا خواسته چې یار تاسو د سلنه خو پورته چې ار څومره څوک شوق لري نو کو 15 کړه کله سی کړه ماډل باغ به یاغي ته به زمنګم دغه اساني دی لقی د پرم بهتره دغه چې څوک کم زی تزی او دغه د کراچۍ نو د لاور نه به دا کسان راځي ټیکداران د دیونه به خپ ګران دغه باندې اخلي. زمنګ شیخ بابا کلی ته خو به تنه راغلی څومره چې زما کدن هغه کې غټ غټ باغونه چې په 20 لک یو زمیدار خرڅی دغه شنت د شلتالانو بغ د سبزی یو ویلو د پیشول لکه چې هغه کې ټول خلک لګیا دی د هغه د کلی د غریبانان کسان په شوکه کې په دې دغه کې هغه په روزګار ده ساحل سب کله نه چې دا سٹارټ والی نو لکه مزدوران په هغه کې ولګي ګاډي و په هغه کې د دې ځنه چې لا ورته وړي یا کراچۍ ته ډیر خلک له روزګار هم دغه دی بل دا دغه غریبانان کم چې د دې د سبزی وشو کې یا میوره وشو کې د غریبانانو کارم پکې کیږي. نو زما ټولو زمیدار ورونو ته دا خواسته چې سکل خو په یو مهم شکل باندې چې را تاسو د چا څومره وسی خو د سلو نه به کمیږي نه هر چا ته زمونږ نرسری کې به خپل بوټي کو دوه درې بوټي هغه به د اغه زینوړي نور به غټ باغونو په شکل باندې چې دا غي به زمونږ کسان لیوټ کې باقاعدګۍ سره او دې کس نه به مونږ د پښتام باندې لیکل اخلو چې روزه سرکار دغه به بیزه نه خرابې پېښولي لکه چې هغه به سره لیکل کوي او زمونږ سټاپ چې په مختلفو علاقو کې دی په مامون کې ځل سټاپ دی په سلرجو کې ځل سټاپ دی او دغه شانتي ورسره خواته سرکار چې کومه قرباني کړي نو په علاقه لقه ورته نرسري پارم هم لګولې سنټر پارم هم ورته لګولې پارم سرو سنټر زه په ځې چې د خلکو د تکلیف کم شي او لکه د دیو په دغه باندې خو چې خواته دیو زمیدار چا چې دغه نو زه د ستاسو په وساتت باندې شمال ریډیو او زه دا مخه کار وکړو چې ستاسو د کیمرې پروګرام مخکې نو ډېر تکلیف هم دغه کوو چې په دغه زمنګ رسایي به نه کېدله بازي کله ته به مونږ لری ستاسو په وساتت کم چې ریډیو شمال او دغه په وجه باندې زمنګ د غږ د اګریکلچر د غږ اواز د لری لری زینو ته ورسېدو او زه د دې مبارکي در کوم چې تاسو د کیمره مطلب دا په کراوړنه اوس په اندازې نورم بهتر شي ډیر مننه. کتون کومګه سره چې کوم د زراعت افسر د سینیر اهلکار ناشته د نن دغه غټوري خبري چرته سب خپل مزکونه باغونه ولګوي یقینا د ډېرې ته مدني ده سس په مدني کې به اضافه وشي درته بابو شپ شرا زمنګ د سیمه چې کومه زمکه ده د ضلع باجوړ در کوم میوزارو ونه د پاره یا باغونه د پاره ډېر زوري او اهم ده. ساحل سیب سرنګ چې ما مخ کې تاسو ته ویل چې اغه بوټي به پدې نه کیږي کم چې ګرمه یخنۍ سره تعلقي دلته الیچا خوبانه شپتالو مرنا بادام او غوزو د ډیر خ په دغه باندې کیږي عام دلته چون کې لکه تجارتی پیمانه باندې و بشي خلک هغه شانتي نه کیږي چې هغه د ګرمۍ سره تعلق دی د امرود د ګرمۍ سره تعلق دی مالټم د دې علاقې خسته مالټه کیږي خو چې صرف د زمیدار سره شوقي لکه نور ارڅ کیدا دومره زرخیز مکه دا چې ستاسو مره د دې سره دلچسپي وا او د کال بوټي لکه دی خو کې نال شوی دی د خونانو بوټي دغه سکل میوه کلی د هلن کې د دې پټو د دې تانی دغه ته مخه مخکاری نو دا ډېر خستز مکه دا او ارڅ دلته کې سبزی م کوي لکه د باغونم چې څه شی تور کړی نو ان شاء الله دا به خپ دغه باندې کوي او کلی دی زولته باغونم خو ما چې چا چلتا سو کم مرحلو نه تیرے گئی کم علاقې ته زین تاسو به باغونه مخ ته راځي. ساحل صاحب زبستا سره یو بل خبره شیر کم چنن سبا د غنمو د غیا د کاروند شوی ده
او دی غنمو کې د غیاګانو دا دغه سیوا شوی دی برانونم دی. نو زمیدار ورون ته زما دا خواسته چې پلاس یو قسم د وی ده چې دا ګندبوټی ختمی او د دې د تقریبا 40-35% دی د دې غنمو نه خوراک اخلي. نو زما ما چې کم زمیدار زما آواز اوري نو دی ودی داسې چلو کی چې څومره اوس په دې ټیم کې موسم ته دی وګوري چې یاره موسم پہ باران نه وریږي نو اسمان شینی نو دی د وی والی او په غنمو د خپل سپریو کې د دیو پیداوار به ډېر سیوا شي. او خاص کر زبا په کې د معمونی ریادا دغه حکومه چې زمونږ په انات کلی سنټر کې چې دغه د وی پرته ده او لکه سبسیډی دغه باندې دې ته ملاویږي بیا به رسته پارزان نرخ باندې خودی وبه لکه داسې کوي چې کم چا زمونږ نه په سبسیډایز ریټ غنم وړي دي. زه هغه ورونو ته بالخصوص دا دغه پیغام ورکوم چې تاسو راشي چې څنګه غنم وړي دي نو دغه شانتي به په هغه دغه باندې د دوی ملاویږي. تاسو ته به د غنمو پیسې موافق شي او دغه به په هاپ ریټ باندې به درته دغه موافق شي. بل زمونږ په نرسري پانات کلی کې چې منګه کوم نرسری دا سرکاري ریټ چې څه مقرر شو هغه به د بابو سه مخې ته پروتي او تاسو ته به هغه سرکاري نرخ باندې بوټي ملويږي. پاګه کې به خوبانه علي چبای بادام بای غوز بای مڼه بای انګور بای انځر بای نو دغه د علاقې کې ډیر پایدار دي او د دې علاقې لپاره موجود دي. او تاسو پرزان ریټ باندې کم بوټي چې په بازار کې 100-120 ملويږي تاسو ته په 70-75 باندې ملاو شي. نو کو د چازم کې کمی نو لاغه خو 15 بوټي په خپل کور په خپل اوجره کې هم کړل شي. خبر وسه تاسو د غنمو د غندبوټو خبر وکړه چې را د غندبوټو د پاره زمنګ سره یو دوی راغلی د چاغه په بارزان نرخ باندې ځمیدار ته ملوي کې چې په دغه کې خپل غنم وړي دي د سیزن چې کم غنمو کړی دي. یو بل خبره ده بابو صاحب چې په ځنې خلک شکایت کوي چې زمنګ په غنمو کې زړ غونډه کې مرز لګیدلې ده د پانی جوړې دي. نو ته باغه کتونکو یا ورودونکو ته په دې مقابله چې چا چیز مکی دی او د چا په غنمو کې دغه جړوالې دي مسائل سب زبا غزمیدارو ته دغه حکم د څو وجو نه ماحول ته منګه بابوګان چې لاړ شي یا منګه لاړ شو نو ته باغه حالات ته وګوري چې دا د څو وجو نه راغلي. بعض زمکه داسې چې شګه زمکه اغه ته د خوراک د کلوروفیل د یوریا چې ورته ورته نو دغه سره بعض داسې چې د ټرمایټ ورته وي نو چې اغه لکه ته خو دغه ښکاری خو چې ته اغه زی ته لاړ شي ته یو بوټی را دغه کې دی د کټکلې غنم بوټي به تاته کټ راشي. نو دا د سید بغیر دغه نه داسې نکیږي خو چې کوم زمیدار ورونو ته داسې مسلې راځي نو هغه د محکم زراعت د اهلکارو سره په علاقه لقب باندې زبا د مامونو تذکره زکه کوم چې یاره زما د هغه علاقې سره تعلق دی او زه لکه چې په ترخو کې زمنګ زاله بابو صاحب د تورګل نومې دی په ګټکی او وړ مامون کې عبدالبصیر نومې دی چې هغه زمونږ په محکمه کې کار کوي او ډېر ښه تابعدار دغه دی. او د ډمډولي طرف ته زمونږ طاهر حبیب دی او په دې سنټر باندې احمد یوسف دی. لکه دا مونږ چې کم ځګینی کې کار داسې په مشترکه او خپل علاقې باندې مې د دیو دغه دی باغ باندې ولګي سبزی باندې دیو دغه کې ذمہ‌دار ته په فصل کې مسله رااله نو لکه دیو دغه سره تماس نیول شي ګنی دلته چې راشي نو موږ به غوی ته دغه کوچیرته سودیزی ته ځان ورسوي. او نن سب ساحل صاحب زبا یو لته بلم پکې دا دغه وکم چې نن سبا زه خپل پروګرام چې د کم وخت شخص راشي ډیر ضروری دی. ساحل صاحب دا وخت د شخص راشي دی کوم زمیدارو چې څه بوټي لستی شل دی نو هغه باقیدګۍ سره زمونږ خواته راتلې شي. زه یو چې باغی یو بډر ورکولې شم خو چل بدا یادې ولې چټول کارونه خو مونږه نشو کولای نو چې د چل د شخص راشي یاد کی بیلړ شي هغه خپل په خپل باغ کې هغه شخص راشي شروع کی. مونږ سره د پرادو کمې د بدران یا دوا یا درې دي هغه ټولو بجول ته نشي رسیدل. نو زما زمیدارونو ته دا خواسته چې تاسو زمونږ نرسری ته مراشي ټریننګ بدل کو زمونږ بابوګان صاحبان عمل کپالاکو کې چې چرته
مون د زرات اهلی کار لیدو و بابو سه مونږ ته د شخص راچی چل وخه و د سبزی بیډونو چل راته وخه و نو ان شاء الله مونږ شپه ورځ د دیو په خدمت لپاره تابعدار یو د کتون کوردون کنا بد اجازت مخلوق خدا غی نمخ کے شمال ریڈیو چونکہ مخ کے منگ پر ریڈیو بانے ایسا خبر ذمہ دار طور سول وسط آسو پہ کیمرہ بانے ہم یعنی کہ تن کم تاسو قتل شور دن کم تاسو اور دیش دے شمال ریڈیو کردار تب کم نظر گو رہی ساحل سے بو زو خود زرو د کوم تاسو ته د دې مبارکي در کوم چې دا ډېر غټ کار وشو او چې تاسو سره په دې کیمرہ کې چا دا مرسته کړی دا نو زه دا غویم شکریا دا کوم ول چې لکه دا دومره سټاپ هم دغه کول او کیمرہ دغه کېدل مون خو به شمال نه ریډیو باندې کله به دغه کېدو نو دا ور سره محلي وقو کې چې څه دي امن سامنے هغه مسلې مو سره دغه کړی نو دا ډېر غټ خو اچیومنٹ دے او اللہ دے د دین نور مخ کی بوت لی زمنګ به دعاګانې کو چیر استا سو دغه پال لکدا رستا سو د سایر سب د استا سو مهربانی ول سیزون کې خلکو په سی دغه کې د خلکو نغواړې څوک کوچ سر لک زیاده ته ملاو شي او دا خه طریقه ده چې سایر سب د استا سو کریډیټ تاسو ته دی ول چې تاسو بل د استا سو قربانیان نو ز استا سو ډیره شکریا دا کوم او تاسو له الله نور ته رقیم درک چیر ملٹی میڈیا دا چې دغه شانتی روان دوامی زمنګ دا وازم تصویر مو سره دی هغه څه چې مونږه کړلی نو هغه مطلب دا چې خلکو ته او خو دل شي ډیر مننه ساحل صاحب او زال دې کامیاب ک دواګانو کې بد یادو یا ثانک یو جی کتون کو د دغه سینیئر حلقار سوچ د زراعت د شوبې یقینا ډیر سینیئر حلقار دې دغه تجرباتي خبرونه کمې شي وکړه تاسو ته ځکه نرم چې بيدب شي او بده باندې مونږ ټول عمل کوو دې بلی خوري پروګرام پورې ما سیل تنحالا د کیمرمن شاه خالد سره راکې اجازه الله پامان پاکستان زنده باد شمال ریډیو پاینده باد الله پامان